بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد دا شمشاد نلوال تلوزيون درانو لدنكو دا شمشاد راديو لدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا نبوي سيرة دا سلسلة درس رسول الله صلى الله عليه وسلم د دعوت پاره د چې هغه په قبایلو او په افراد باندې ګرځیدلو او هغه ته د اسلام دعوت ورکړلو نورو خصوص بیا بل خصوص بیا په زنګړی دول هغه شپک کسان هغه شپک تنان چې د مدینه منوره اړوند او د هغه د قبایلو غړو او غیر غړو موسم د حج کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته دعوت ورکړلو د هغه د دعوت په نتیجه کې د مدینه منوره خلق مسلمانان شول او بیا اخر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هجرت وکړه د سیرت علما کرام وای چې د یولسم کال د نبوت پاندې دا و چې تقریبا د جولای میاشت د شپکسو شلم میلادي کال سره سمون لري نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ دا چې دی په لکه په خوا کالم اعتیاد لکه په خوا په شکل دوی یو شپه وتل او دوی چې د زحل او شیبان قبيله تداوتونه چې ورکول چې مخکې مون سره کیسه په په خانه درسونه کتيری شي او بیا د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او د زحل قبلي د افراد ترمنز بعض سوالونه او مناقشات تر سره شو لا وغه بعض پختنی درلودلې بنو شیبان قبيله امدارنګ چې د ډیر سوارونو پوښتنی درلودلې او, او غيته رسول الله صلى الله عليه وسلم او سيدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او غيته او سيدنا علي ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ دوی ته جوابونه ورکړل خو لاکين په پوښاني درس کې منصراتیر شول چې دوی نه یو قبیله هم کلا کده قبيله په شکل د مسلمان اسلام قبول نکړ بیا ما راو چې د دې افراد شروع شول او افراد اسلام قبول کړل او دا غنورستا قبيله قبيله په اسلام کې ډله ډله چې الله تعالی فرمایي اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواج فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا نو ماو چې ډله ډله خلک په اسلام کې داخل شول امام اسماعیل ابن كثير دمشقي رحمت الله علیه په خپل مشهور tarixi کتاب البدایت والنهایه چې دا ډیر خوسته کتاب دی د سیرت او تاریخ کې د دې کې وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله عقبیت ورسید عقبته منا نو الټی د باز خلکو خبره و اوریدلی او هغه بیا پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره د خپل دوړو ملګرو اخلکو تورغه واغیتی د په دې غره غره کې په په غرونو د غرونو په منځ کې آل تاغوي تزان ورورې سوالو او هغه ویل د چشپګ نفر دي او ټول د خزرج قبېلې مربوط خلک دي خزرجانو علما کرام او د سیرت پا... د سیرت په کتابونو کې د دوی نمونه راغلي دي دی. چې ډیر مشهور اشخاص زکه چې دوی د مدینه منورې لمړني مسلمانانو هغه یو اسعد بن زراره او اسعد بن زراره رضی الله تعالی اوچو د بني نجار قبېلې نو او uh, او بل چې د عوف ابن الحارث دا هم د بنی نجار قبیله نو uh, رافع رافع بن مالک بن العجلان uh, رضی الله تعالی عنہ دا د قبیله بنی زريق بنی زريق قبیله نو خدا ټول به خزرجین دي خطبه uh, uh, بن عامر بن حدیدا دا د بنی سلامه قبیله نو او عقب بن عامر ابن النبی دا د بنی حرام بن کعب قبیله نو او امدارنګ اخرنش جابر بن عبد الله بن رياب من قبيله بني عبيد بن غنم او دالمشہور دا صحابي او دپیغمبر عليه الصلاة والسلام چې جا حضرت جابر او ددی بي زوي عبد الله بن جابر او جابر بخبلت يو دا دپیغمبر عليه الصلاة والسلام یو پتنګ چيده د اسلام د پارزان قرباني کول او دي دير مشهور تاريخ لري چې دپیغمبر عليه الصلاة والسلام نه دفاع کوله يسريبيون دا د یسرب خلک چې دوی د یهودو نوریدلو په مدینه منوره کې چې په خاډه مدینه منوره نوم یسرب او بیا وروسته د هجرت نوورسته د دینه مدینه منوره شو دوی اوریدل د یهودنا چې پیغمبر اخر زمان به راځي او هغه ډیر خلک به د هغه تابع درکې او هغه سره به زکیږي او یهود بچ دې د ورسره زکیږي او دوی په عربانو سره جنگونه کوي دا به ودنه به دا خبر اوریدلی نو کله چې النبي كريم صلى الله عليه وسلم، الذي اشتقوا المدينه المنوره مولانا سفی الرحمن مبارك فوري رحمه الله عليه، باققول مشهور كتاب الرقيق المختوم كي ديتا يودير خو عنوان يبارك ست نسمات طيبات من المدينه المنوره من اهل يثرب، يثرب اشتق اغا خستا نسمات او خستا روحنا چ هغه د پیغمبر خوست جسدونه چې د پیغمبر علی صلوات والسلام سره مخامخ شو نو هغه د دوی چې کله پیغمبر علی صلوات والسلام چې کله د شپغو کسان سره مخامخ شو دوی ته ویل چې من انتم تاسوک استی هغه وته ویل نفر من الخزرج د خزرج قب일리 باز خلک یو منګه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې امن موالی یهود د یهود سره چې استاسو اتحاد ته داوی حلیفانستي خلفا استي اغي ورتوي لچ نام ورتوي پیغمبر علي صلي الله عليه وسلم د دین وختنه او قافله تجلسون اکلمكم ما سرنكن يو دقي يو يو غړی ما سرنكن چې تاسو ته خبر وکم اغي داومن لویل قالوا بلا ولونکې نو درسره نو موږ او چې د کین اصل او پیغمبر علي صلي الله عليه وسلم دوی ته د اسلام دین بیان کړ او د اسلام او د قران د قران کریمه ایتونه او تلاوات کول یا بلت ویل چې تعلمون والله تاسو پوی شیخ خپل منځونو کې ویل چې یا قوم والله دا ما پیغمبر دی چې يهودانو تاسو تاسو درکول چې موږ ورسره وزې کېګو او به عربان وژنو رازي چې موږ ورسره وزې شو او دا غو په مقابل کې اولنی خلک ورسره مونږ شو او اولنی دعوت گر مونږ حساب شو د دې دعوت قبول کو امغه چې ریختیا هم د شپګو وړو اسلام قبول کلو وغي بې دا خبرې ورته وکړي پیغمبر علیه صل وسلم ته چې مونږه مشکلات تر جنګون لرو عداوت لرو پطنی لرو پخپل ما بینونو کې او امکان لري د ستاپه خاطر باندې ستاپه پا برکت پاندی الله تعالی مونږ ته زمونږ د اختلافات ختم کړي مونږ سره ورونه کې او ما غو چې الله تعالی چکه کله پیغمبر علی صلوات صرام هجرت وکړ او د خزرج او د اوس قبیله ترمنځ د دې دوه مشهور قبیلو ترمنځ کوم ستونزې او اختلافات او لانجچو اغه اغه لانجه ختم کړل او الله تعالی فرمایي چې اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا الله تعالی نعمت یاد کړئ چاګه اې اس کنتم اعداء فالف بين قلوبكم واصبحتم بنعمته اخوانه د الله تعالی په نعمت باندې او د الله تعالی په فضل او کرم باندې تاسو د دشمنان سره ورونه شو ورونه شوی ورونه اعلان شوی نو امره او چیرښتم دوی د پیغمبر علیه صل وسلم ته ویل چی کچیر ته زموند د د قومونو اختلافات ستاسو برکت باندې خلاص شي او د منزلات شي نو ستانه به عظيم انسان زموند په تاریخ کې بنئ اذا با دیر لوین چې به ماغو چې دوی لال او خپل وطن تلال او امن او صدق علماء کرامو چې د ایمان راول او تصدیق وکړ د پیغمبر علی الصراط والسلام امام ابن بکثیر رحمه الله علیه په بدايه او نهايه او علامه ابن هشام په اسیره النبوی کتاب کې د خپل استاد نه روایت کړي د محمد بن اسحاق رحمه الله علینا او چې کله چې د اخلق لال یا سربت مدینه منوره تلال اغويته د یسرب پکور وکولو کی او بانډو کی د اسلام نوم خبر شو د پیغمبر نوم خبر شو د سیدنا رسول الله صلی الله علیه و سلم نوم یادیدل پکور کی ودا سکور نو چاغي کی د پیغمبر نوم یاد نشي سبحان الله الله اکبر نو ماغو چی بیا د مدینه منوره خلق چاغه روس به ان شاء الله کی سره راضی چې بیعت العقبه الاولى ورتوي او بیعت العقبه الثانيه ورتوي چې پاږي کې به د مدینه منوره خلک را لرا روان کاله او اخیری کاله چې خلک سلورت دریا ته او طلس سړی او امدارنګا ته طلس خزي دا راغلی سلور خزی اف غوړم سلور خزي او سو سواته سړی دا چې راغله لودې ک دغه ستعداد د به روسه ان شاء الله به واځي کو چې څومره خلک را لده او دې په بيعت با العقبه ثانیه کې د پیغمبر علیه صلاتو و سلام سره د تعهد وکړ چې موږ به تاسو استقبالو مدینه منوره ته راشه اماغو چې د مکی مکرمینه به مدینه منوره ته هجرت کوي کی. هغه کیسه به ان شاء الله پراتون کې درس کې د تکو د دې درس بل مووضوع چې د ننني درس د شپږ کسانو د مدینه منوره د ایمان سره یو بل کیسه د چاغه د اسراء او معراج کیسه ده د اسراء او معراج قسم د دا اسلامی تاریخ کې د سیرت په کتابونو کې ډېر مشهور قصه ده دا ډیره خستا قصه ده جذاب قصه ده او, او د سیرت او د تاریخ علما کرامو د اسراء او معراج په په تاریخ کې په نیټه کې اختلافات یو لړ اختلافات شته خو اولمه کرامو د دې پاک له مختلف نظریات وړاندې کړي دي او uh, اول دا تاسو معلومه ولغالم چې بعضی خلک uh, چې په دې پويږي چې اسراء ميرات څه شې دي خو دا خو خبر داو, يگي, uh, اسرا دا کوي چې بعضی خلک ته نه پويږي او یا معلومات ورته نه رسیدلي نو هغه ته داوم چې اسراء د اسراء چې دا د پیاده تک یا بوراق باندې تک د مسجد حرام د مکی مکرمینه هغه چې دې په بوراق باندې تک بیت المقدس ته د بیت المقدس نه بیا چې د اسمانونو ته تک د بیت م... الله شریف نه د مسجد حرام نه د مکه مکرمه نه بیت المقدس ته د اسرا ول شویده چې آیات کریمه کې مرزي او پیداګیز نورسته د بیت المقدس ته اسمانونو ته خاطر د ته معراج ول شویده د ته معراج وي. نو آ, آ, او د معراج کیسه اسرا معراج کیسه چې دا ډیر مشوره کیسه ده په اسلامي تاریخ کې امام طبري رحمته الله <سؤال> عليه محمد بن جرير الطبري دا امام المفسرين مده امام المورخين مده ډیر مشهور مورخ ته تاریخ الامم والملوك کتاب چې تاریخ طبري متوي او تاریخ الرسل والملوك متوي دی نمونه دی کتاب پدې کې امام نووي رحمته الله عليه مشهور امام دے شافعي امام دے امام قرطبي رحمته الله عليه چې دا مشهور مفسر دے د الجامع الاحکام القرأن کتاب لیکل تفسیر د قران د ټول ډیر سی بار قران کریم تر تفسیر کړي او نور د سیرت او د تاریخ امامانو په خوانو امامانو او وسنو متاخرینو امامانو د تواریخ د دي چاپخانو نوښتکړی دی او بیا دوی را نقل کړی دی, دی. همدارنګه مختلف تواریخ دی ویل دي چې چا ویلی جدا په سوم کال کې د لسم کال نموخه د اسراء او معراج قصاو اقشوي بازي وچی روسه واقعه شوې ده خو قاضی عز رحمت الله علیه چې د مشهور مورخ تدام دا او د پیغمبر علی صلوات و سلام په اړه دی یو ډیر خسته کتاب لیکل دی, دی الشفاء بتعریف حقوق المصطفى صلی الله علیه و سلم پاره کې دی تاکید کړي دی چې حادثه د اسرا و معراج چې دا, دا په خچو داد دا دا هجرت نه مخکې واقع شوي او مدینه منوره ته د تګ نه مخکې یو کال مخکې واقع شوي دا. دا دی دلیل وداده چې دلیل سده چې دا و چې د پدیمنټنګار کې قاضی اعظم رحمت الله علیه په دیمنټنګار کړه وې ځکه چې الmuz ده چې دې دا د یو کال دغه نه د هجرت نمخ کیږي که او د بيبي خديجه رضی الله تعالی عنها د وفات نورسته ځکوه او د ابو طالب د مرګ نورسته چې داوي ام المؤمنين السيده عائشه سيده خديجه رضی الله تعالی عنها دا چې وا د په د لاسم کال د نبوت پاندي وفات شو او د دې د وفات نمخ کیچو نو پینځه مونږ نه نو فاصی وی مونږ نه دا غو نه ورسته تفسیر دین معلومات کی چې د اسراء و معراج کیسه چې ودا په ولسم کال باندې و نو دا د لیلۃ الاسراء والمعراج باندې دا مونږ نه التفس شو د اسراء و معراج کیسه چې دا, دا په قران کریم کې باندې ذکر راغلی دی را یو پوره سورۃ د دې په نامه دی اگر کو سبحان الله تعجب خبره دا چې د تور سورۃ اولنه آیات دا چې دی د اسراء قصته دی او دا خلاقندل تجدید صورت الاسراء په نامه باندې دا کامل صورت چې 15 سم سپاري اول سر د دې باندې نامدار شوې دی او نامګزرې شوې الله تعالی فرمایي سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا قبله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير دا سبحان الذي اسرى بعبده و الله تبارک و تعالی په خپل بنده حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د شپې ویو ال مسجد الحرام نو مسجد الاقصی ته او هغه مسجد الاقصی چې هغه نن موږ ټول خوښي برکت په موږ چولید الله تعالی فرمایي لنریه من آیاتنا چې د پیغمبر تم خپل عالمي خو د عالمي قدرت پیغمبر خو قائل و په دی باندې سیدنا موسارو الله تعالی سيدنا موسی علیه الصلاه والسلام اغه او حضرت ابراہیم علیه الصلاه والسلام اغه ابراہیم علیه الصلاه والسلام ورته ویل چې ار یو پیغمبر تعالی تعالی د خپل قدرت عارامي خذري دی حضرت ابراہیم علیه الصلاه والسلام ته ویل چې دا ما ته وخه کیفه تحی الموتا څنګه چې د مړي بیت رجون دیکه یا الله دمت لوخه او ولم تؤمن وسبورت تزما تخبزو پیغمبري ته په ما باندې یقین نلري اغی تو ليزه یقین لرما لیکن ليطمن قلب زم ما زرب نورم دغه شی او خلقو ته الله تعالی د خپل عنايه موخه خلقو ته د د ورسو خو دل شي په سوره نجم کې اتل سم آیات پدې کې راغلی چې لقد را من آیات ربی کبره حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې و هغه د الله تعالی د قدرت علامی ولیدلی په دې سفر کې د قدرت علامی ولیدلی بښ په لاره د اسراء او معراج کیسه چې دا د احاديثو پر روایتونو کې او تاريخي روایتونو کې راغلي دا د ډیر د حدیث کتابونو احاديث کتابونو چې دي خصوصا د روایتونو کې د مشهور کیسه چې د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ روایت او بل د مالک بن صاصع رضی الله تعالی عنہ روایت چې دي کې دا د اسراء او معراج کیسه راغلي دا, دا د سیرت په کتابونو کې د تاریخ په کتابونو کې په مفصل ډول باندې د دې قصه ذکر شوې ده خو موږ په سبیل المثال د بلګې په توګه تاسو د امام ابن القیم الجوزیه رحمۃ الله علیه د مشهور کتاب زاد المعاد فی هدی خیر العباد دی اوسو نقره نقلو چاغي ویل دی غاول چې د اسراء و معراج په اکتبې دی چې رسول الله اسری به رسول الله صلی الله علیه و سلم بجسده علی الصحيح رسول الله صلی الله وسلم بجسد جسد پیغمبر علیه و سلام د روسه به رازی چې جسد, آه آه جسد آه آه او روح څه مطلب نو جسد د پیغمبر علیه و سلام د سراتا یعنی تلو د مسجد حرام نه بیت المقدس ته او راکبا علی البراق ب براق باندې سور پغه ا کچې دا اسو د خرترمنځ چاغه تقریبا 20 تقاتر ویني پیغم څنګه ورتوي خداوي د دغس یو حیوانو چې د دې ترمنځ نو او جبرائیل علیه الصلوات والسلام ورسره اولته اخکاته شو په بیت با المقدس کې الته امامانو ته جمع ورکړه وی چې صلى بالانبیاء امامن باز روایتونه کې دا خبره رد شوی دغه باز خبره د روایت ته صحیح روایت ته په دي خاطر منګ دي کې خو دي خونس کوله او دا, دا تاریخی بس منظر لري خپل نو وای چې د مسجد بیت المقدس د مسجد اقصا په کونج کې د دروازې په کونج کې د غل ته یې خپل اغه بوراق او اغه اس غنچو هغه وټرلو او بیا مسجد تور داخل شو نو بیا دلته علما کرام او خپل د ابن القیم رحمت الله علیه دا قصه به ډو ټوله په ډیر په تفصیل باندې کړی دا د معراج قصه شروع کړی دا چې به پامغه شپه باندې د بیت المقدس نه سما دنیا چې د اسمان چې مونږه ګورو د اسمان تلال اولته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دروازه خلاص شو فاستفتح له جبرئیل ففتح له جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام غو کړ په ملایکو باندې چې دروازه خلاص کړي او ماغو چی التی به ادم ابو البشر ولید ادم علی صلوات و سلام ولید غیبان دی سلام کو او اغی ته ترحيب ویلو اغی ور ته ترحيب ویلو خو راغلاس وت ویلو او سلام د دی جواب ویلو او د دی نبوت اومنلو او به وته الله تعالی چ دی د شهدا او ارواح خودل او د د خلاسن او چپلاس نه چ دی د اشقی او د بدبختو ارواح وتو خدل روحونه وتو خدل دلته مسالهوله روحونه دا یعنی روح جسد باندی بیني لري خلاكنټوله روحونه خبره بیا چې دوه اسمان ته لاله اولته دروازه ورتبیر ته شلال ته چې یحيى صلاتو سلام ولید زاودا عيسى صلاتو سلام ولید اغويتم سلام ورواچو او داغوي اغوي دي تخراغلاس ولود دي په نبوت باندې اقرار وک بیا درې اسمان ته لاله رسول الله صلی الله علیه و سلم او لیوسف علیه السلام ولید اغه تیم سلام وکړه او اغه د دې په نبوت باندې اقرار وکړ سلورم اسمان ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لاړ ولته ادریس علیه الصلاۃ والسلام ولید او اغه همدارنګ سلام پیو کول او سلام ورته تقدیم کړه او اغه د دې د تې تخراغلاص ولود نبوت اقرار وکړ او بیا پنځم اسمان ته چلالته هارون علیه الصلاۃ والسلام ولید هارون ابن عمران چې د موسی علیه الصلاۃ والسلام ورو اغه ولید او غړی ته سلام وکړوبیا شپږم اسمان ته چلال التی سیدنا موسی علیه الصلاة والسلام ملاقات شو کله چې دلته علما کرام ویچي او علامه ابن قیم الجوزیه رحمۃ الله علیه دی روایت کوي لدی چې کله چې د موسی علیه الصلاة والسلام نتیریدلو روانیدلو پیغمبر علیه الصلاة والسلام نو دلته موسی علیه الصلاة والسلام او جلل او ورته ویل شو چې ولې جاړي اے <مسا> مصالح رحمتہ السلام ولدی وجلا اغي ویل چی اپ کی لانه غلاما بعث من بعدي يدخل الجنه من امتي اكثر مما يدخلها من امتي زمان ورستا یوزان راغله دی اوغه پیغمبر شو دی داغه بتول امت او داغه دومت ډیر خلق بجنته داخلي کی او زما دومت په ډیر کم خلق داخلي کی جنته نو دی ته می جلا راغله وما اسمنت پیغمبر علیه الصلاة والسلام کلال نوالت د ابراهیم علیه الصلاة والسلام مخامخ شو اغه تیم سلام تقدم کړ او بیا صدره المنتهات او بیت المعمور تلال اغه ورته مفتو رفیعه له بیت المعمور وای چې بیا قران کریم کې چې راغلی دي چې ثم مدنه فتدل فكان كاب قاب قوسین او ادنا فاوحا الى عبدهما اوحا بیا الله تعالی ورته وحي وکړ او هغه ته پنځوس منځله په فرض کړل پنج سو منزونه په ورځ او شپه کې 500 منزونه ا سہیب بخاري کې راغلی دی من بخاري رحمت الله علیه دا روایت کړی دی چې کله بیرته راغی حضرت مصالح صلوات و سلام ته اغه ورته ویل چې الله تعالی د تاسو امر درک وسو فرمانوني درک وسو حکمونه درکړل اغه ویل چې 500 منزونه راکړل حضرت مصالح صلوات و سلام ورته ویل چې ستاسو امت د 500 منزونو طاقت نه لري ور شو تخفیف وغواړه ابیا اماغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به تخفیف <متحدث> غوښته جبرائیل علیه السلام نه مشوره غوښته <متحدث> او اماغه چې اغه مورته <متحدث> اشاره اشاره وکړه چې دا خبر ده چې دا تخفیف غوښړي اماغه چې لا سورت کم کړل بیا حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم سالو کل چې الله د دې زما امت د سلوخت منځونو طاقت نه لري به او تلث نور کم کړو بیا تلث نور کم کړو بلخره پینځو ترا ور رسید پینځو منځونه نو دلته علما کرام وي او خپل علامه ابن القيم الجوزيه رحمه الله عليه په دي روايت کې ذکر کړيدي وفي اخر مره قال النبي صلى الله عليه وسلم لقد استحييت من ربي ولكني ارضى واسلم واسلم او يا واسلم چيدا ز نور پينځه چ شو نو ما طبيقي حيار غلچ نورم ده الله تعالى نصالكم چ نورم كمکا نور مكموله نشو كلا چی رسول الله صلى الله عليه وسلم وړاند دلال ا له به تراخ کته دو کشنه دا आवाज و ته وشو چی قد امضي تفریظتی تازما فریضه ما, ما دا کړه او وخففت عن عبادی او د الله تعالی الله تعالی ورته چزما د بندگان نه دی اغه یی باندې تخفیف مرا واست غ باندې بوتج کم کړ نو د اسرا او میراج کسک چې دا د ډیره عجیب واقع درې عجیب پیښه ده کې شق صدر رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه بیا په بیا په کی سیر شو او الته د دې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په د معراج په سفر کې ډیر عجیب حوادث ولیدل علما کرام وی او خصوصا علامه ابن القیم چې دا روایت ټول رنقل کړی دی هغه وی چې شدی او شراب پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ترلول شو او هغه د پیغمبر علی السلام مخ ته دوه جامونه چراولل شون نو پیغمبر علی الصلاه والسلام د شدو جام انتخاب کړو شراب پیخو نو اماغو چې ورتویل چې اصب تل فطرته او د فطرتي خبره امدار ده چې شدو چي د فطری شه ده او شراب چې ده مصنوعي شه ده نو اماغو چې ا ورته ویل کچی ته ته شراب اغستوي جبرائيل رسول الله صلوات و سلام تو ویل کچی ته ته شراب اغستوي لغوت امتک ستا امت بچی دی اغوا با با با. با امت دا دا او باغین بو غریب یو ګمرا او سرکشه امت بو خو تا شیدی واغستی پام دي خاطر ستا امت خیره امته اخرجهت للناس دا بهترین امته چې دا خلق ته د اسلام دعوت ورکړي خلق ته د نیکی لارې ښی او بدينه خلق مناکي صلوور نهرونه ولذ د زائر کار نه هرونه او د ویل پټ نه هرونه دی پټ نه هرونه ذکر شوی نه دی خلاق مخخاره چو غنیلو رودینیل چې په مصر کې مصر کې د شهرت رودینیل او بل چې د فرات سندو د داری، دریا ابو چاغه په عراق کې بيږي نو دای ولیدل همدارنګه د دوزخ دو پیرادار ولیدل هغه دوزخ کوم مالک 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 خازن نارچ و توي مالک مالک پانی ادي داوي وليده چيس خنداين کولاويچ په مخ کې اس مسکانو نوغه پیغمبر علي صلوات الله عليه وسلم چاغولي د چني په دې مخ باندې نو مسکارات لاونو بشاشه خندار اتلا نو جرأت او دوزه خرته خو دل شو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره اغیته او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته اموال الیتامه د یتیمانو ما مالونه چی خلق خوري سوق چ د یتیمانو مالونه خوري نوغه خلک ورته خو دل چ دا د یتیمانو مالونه خلون کی خلک دی او دا نور وته صدخارو خو د چ دا سودونه خلودي په دنیا کی د حالت دی او نور دېر گوناگر خلک وته خو دل په مختلف گناهونو باندې مبتلا خلک وته خو دل چ دا د الله تعالی اغ عصي او گناګار بندګان دي دی. ډير دلته به نوکته ډيره مهمه خبر ده دا چې داغي ذکر او یاد ضروري بولم اغه دا و چې ډير جهنم ته چې کل لال نو وی دي دل چې د جهنم ډير خلک چې دي اغه کې خزه ډيره پرتوي ډيري خزه په جهنم کې پرتوي نامغه و چې رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کل راغې په مقام وکرمه کې خلکو ته ویل د خزو ډلګي ته ودرې د ورتويل چې خزو زما د امت خزو تاسو اعلی دیرې راته کوي او د دین ډېرې تا ته کوي او ډېر سر دین سره ډېر شوق پیدا کوي ځکه چې ما ولې د په دوزخ کې ډېرې خزمي ولې د لچ په دوزخ کې پرتي سړیمو خلا کیندېری مخزي ولې دي خلکو ورته یو نه صافه خزو د ضرورت پیدا کړو پیغمبر علی صلاتو السلام ترا پاسې دي ورته ویل چې دا څنګه يا رسول الله ولې مونږ څنګه دوزخ نه او سړي ډېر ډېر پکینو او خزو پکړي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم غوته ویل چی ان نساء یعبن کثیرن دای او توازح کړی چی خزی چی دی د ډی پی غور نه یو بل تور کوي او الله تعالی پی غور نه خوخی دا چی درې کې وته تانه دادن وای چی تانه تانه می ته پی غور ور کول خزی چی دی پی غور ور کوي ول څه ضرورت دا چی استعمال فلانه شه ده اوس ممه فلانه شه ده هر څومره چی غټو ورډ کې منصب او کار سیده الله تعالی په نسب باندې امکان لري هغه خانه سامان هغه د چه والا چاغه چه تقسیمي او هغه یو غريبي کوي او پیردار او صفاکاري هغه امکان لري د الله تعالی په نسب باندې ډیر بهتر انساني نو پم دي خاطر ورته ویل چې ای زما د امت خوزو اس کله چاته پیغور مور کوي پیغور نه مور کوي متاسفانه په پښتانه په افغانستان کې د په بازي مناطقو کې وس الحمدلله د دین وړاندې د افغانستان مختلف سیمو باندې تر رسیدلې دي او الحمدلله دا دغه بد ظاهراته د هغه بد پدیدې چې د دورې کې دونکو ده خلاکن بیا هم ز ماده تقاضا ده د ټول خواندونه د تقاضا لرم چې د دین دین ته رجوع کوي عاوده تو کوي دین ته خېر دې ک تاسو څه پیغور درکې تاسو مت پیغور مورکوي تاسو ورته ویل چې الله تعالی نو ویږي ماته پیغور مراکوي الله تعالی نو ویږي ماته پیغور مراکوي لکه څنګه چې پروژه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو څه کنځله وکی تاسو څه بدره دوی تاسو ورته ویل چې زروژایما د غوره ځواب په توګه زروژایما نو ک تاسو څه پیغور درکې تاسو ورته ویو چې الله تعالی دې تاسو ته ہدایت وکړي د الله نو ویره دا ماتمو دی اللہ اللہ دا بهتر نه دا چې تاسو ما غی ته پیغور ورکی او دوه جهنمین شي خدا نه خواسته بل خبره داد چې په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسراء په کیسه کې د بیت الله شریف نه بیت المقدس ته پلا را کی د د مکه مکرمیه او قافله د ولید لاچدا په تک کې ميو قافله ليدل او برا تک کې بي در تک کې ميو قافله ليدل او دا غوي نه حتى د قافلي خلکو تداور غلو پیغمبر علي رسول الله دا غوي د پټ منګينه د منګي سر پټو اغه نووبوس کلي او بي ته پاغي باندې سر و تکي خود او قافلي خلک ويدو او دا غو نه وخرک شو پیغمبر علی صلوات السلام د اسرا او میراج په کیسه کې دا راضی په صحیح حدیث کې چې هغه ته ورتویل چې دا وخص تاسو په فلانی ځای کې دا هغه ته وخر هغه وخر پیدا شو نو هغه دی و چې دی خلکوم ډیر تعجب وکړي وختم قافله چې کلراله دوی پختوني ورنوکلي چې تاسو نو رښتیم وخرک شو ویلو یو نفر راغی را هغه مونته پیدا کړ هغه نفر سیدنا رسول الله صلی الله علیه و سلم نو دا پخپلم د مکی خلک هم دل ته پام دی باندې اختلافات کی شو سره چاوه ته ویلی چې دا پیغمبر دروغگو دی دا ویل دا خو دروغوی نه دی وګوریم دا سړی و کنه چې تاسو راغله امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ په زاد المات کتاب کې وی چی فلما اصبح رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې سهار شو نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام راغه او په کعبه شریفي په خا کې ناست او خلکو ته دا قصه شروع کړ د قریش ته دا قصه شروع کړ د خپل رحلی د خپل طق او راتق دا ټول علائم ډیر عجيب عجيب علائم دایقسی بیان کړي نو بیا ورن مشرکانو قصه وکړه پښتنو ورن وکړه چې بیت المقدس مونته وصف کړه څنګه بیت المقدس دروازې کوم خادي او څنګه استن لري او څنګه دا مونته وصف کړه بس دا اختصار توصف کړه رسول الله علما کرام وی او دلته د احاديث شریف کړه غلی صحیح چې او دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې دخلتو لیلا دا و خرجت ليلا د شپې داخله شوما او د شپې راوته ما يعني معنا دا چې دقیقاً مته علائم او غنخې مخاني رخ کړي نو معلومه خبره د شپې خار تر غلم د شپې وته ميز بلد شو یعنی چې په خار کې د خار لارې کوم یویدو د کوسی کوم یویدو دروازه کوم خو او استنې سوی نو فاته جبريل دلته والله ميكرام وچ جبرائيل علیہ الصلوۃ والسلام وترابع او ورتویلی چی ورتویلی چی باب منه کذا وکذا یو دروازه غي وتو دروته په مسجد دلته په مسجد الحرام کې دا تفصيلات وتور کړی چی دروازه د بیت المقدس د ستا یو دروازه دی خو دا او بل دروازه اخو دا دا ټوله دا د معلومات وتور کړو دویم د دو قریش ته مکی چې واغیم ډیر تعجب وکوه به ورتویل چې زمنګ قافله د لارې کولی دا ورتویلو قافله می ولیدله تنعیم سره نن زییده تنعیم وسطاخه د دا مکی ده چې خلک زیوال تداسو عمرې چې کې دوه می عمرې او درې می عمرې چې کایالت نتلیو غیزن احرام را تلی چې مسجد سید عائشه رضی الله تعالی عنها مو تو او مسجد تنعیم مرتبل کی نو دلته چې ورتویل چې الته هو هو سمکندری نن مکیته را داخل شتا سودغه دا قافله چې نن مکیته را داخليږي ورشه هغه غونډي باندې تپه باندې ودریږي په با غونډي برخکاره شي رختم چې دوی لال رختم قافله راغله نو ولید ابن مغیره او هغه مکی د مشرکین یو مشرو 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 چې هغه من سره کسی تیری شوی د ظلم چې د په مسلمانانو باندې ظلمونه کول هغه ویل چې دا ما تستمخ کې مېلو پوخانم ته ویل چې ساحر ده ساحر ده او دا تاسو ورشي وګوري چې دا قسم د سده کنه اروی لريختم دا ساحر دی دوی خپل منځونو کوي له بل مهمه خبر دا ده چې دوی راغلل او سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تداقریش ته مکی راغله دوی ویلي چې انډیوال خو د بل <سؤال> قصه شروع کړي خلکو ته وایي چې د شپیتله او مبهت المقدس ته او بیا اسمانونو ته مخته لوم او بیت راغله نو هغه چې سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته ویلي د قریش ته کله زما ملګری سيدنا محمد صلی الله علیه وسلم دا ویلي دا کیسه کړي دي نو دا بالکل صادقه ده زغ هغه اخته نه ده دروغ نه وای امر او چې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ته صدیق لقب دلته ورکړو ابو بکر نو صدیق شو مگه ابو بکر ابن بقحافه دا دلته یا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ شو اخرې نکات ترازم چا غدا د چي علما کرام په دې کې اختلاف کړي دي چې آ, بازی او بازی علماء کرام ویل دي چې دا اسراو میراث چې و دا د پیغمبر علی صلوات الله علیه روح ختلې د اسمان ته او بازی علماء ویچ نه روح نو جسد باندې جسد او روح دوړتلی نو آ, امام ابن کثیر رحمۃ علی اللہ علیہ ویچ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د جسد او روح سرتلې د اسمانونو ته بیت المقدس ته اسمانونو ته دا د ا اصحاب کرام مختلفو اصحاب کرام او خپل دي خو کوي خپل په همدغه چې جسد روح او روح سره تل او مخکې د امام ابن القيم رحمه الله ای قول من سره تیر شو چاغم صراحت په نیویری په ذات المات کې چې اسري ابي رسول الله صلى الله عليه وسلم بجسده علی الصحيح چې من المسجد الحرام الى, الى الى بيت المقدس راكبا على البراق بصحبه جبريل عليه الصلاه والسلام چې جسد سره تل یعنی جسد او روح سره قاضي <سؤال> عياز رحمة الله عليه في كتاب الشفاء كأول جلد 200 الحق الذي عليه أكثر الناس ومعظم السلف وعامة المتاخرين من الفقهاء والمحدثين والمتكلمين أنه أسري بجسده والآثار تدل عليه لمن طالعها وبحث عنها ولا يعدل عن ظاهرها إلا بد... ولا يعدل عن ظاهرها إلا بدليل نو ا ابن قزاز رحمه الله عليه ولدی چی ټول خبر زده چې موضوعه مسلفه موضوعه په خانی امامان او متاخرین علما د فقها او محدثین او متکلمین او ټول حضرات چې د ټول ولدی چی رسول الله صلی الله علیه وسلم د روح او جسد سره اسراء او معراج ته تلو امام ابن حجر عسقلاني رحمه الله عليه په فتح الباری کی ولدی چی اسراء او معراج چې دی وقعه فی ليله واحده دواله پیاوش پکه وقې شو او پیاقزه په بيداری باندې په خوب کې نه دته او په جسد او روح دواله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سفر او بیا د بیاستنه د داغې نورستوي بعد البحث چې د به روح باندې دا دغه دې تنا د روح خبره ده نو دا و چې دا د جمهور علماء او د محدثون او د فقها او د متکلمینو او د صوفي حضرات او د ټولو امامانو د ټولو چې د اخبار د دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د روح او د جسد سره اسراء او معراج تته لو د علما کرام فرمایي چې د اسراء او معراج کیسه د د په اسلامي تاریخ کې او بلکې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر ژوندانه کې د ډیر واضیه او معجزه و د پیغمبره پیغمبر رسول الله صلی الله علیه و سلم معجزاتونه او معجزاش مېرل کیږي په خپل قران کریم لوی معجزات د پیغمبره رسول الله صلی الله علیه و سلم چې دا د ورځې د قیامت پورې به دوام لري د ټولو پیغمبرانو کتابونه پیغمبران چې ختم شول کتابونه مر سره ختم شول خو لاکين د سيدنا رسول الله صلی الله علیه و سلم سوال سوا کال مکی جاګه په هغه د ولاسم در ابي اول اول باندې پیدا شو او بيداغې نورسته به په دولا سم در ابي اول د د د یو ولسم کال د هجرت باندې د وفات شوه دي او دا غینه وسه پوری قران کریم په دنیا کې لوصل کیږي په هیڅ کوم په تحریف نشکوله تر رس د قیامت پور بد دوام لري نو پام پا دي خاطر راغی ته لوی معجزه ویل لوی با با وچ شو ده المعجزه الکبری لوی معجزه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته په زړګونو معجزه ورکړ شوې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په وچه وچه میګی د راول وشلوغینو شدید روان شو کټوي ته ټک شوې کنډولونه ته ټک شو ډوډۍ کېبې چاول لقمه واول خپل را واغست امه چاغه به دومره برکات او چر زره کسان باغ خړله دا ټوله معجزي وی خو لکه معجزه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دا دغه دغه چی قران کریم د چاغه رزقامت پر لسل کیږي بل معجزه د اسرا او معراج کیسه ده چې دیو لوی معجزه ده دا دام چې دا د کی زیاتره اخبار چې د غیبی اخبار دي او خارق العادت اخبار دي احوال دي خلاكن مسلمانانو په دې باندې یقین درلوده وتېر چې زکه حضرت ابوبکر صدیق ویلي او په خپل هیرقل د روم پادشاه ته چې کله د پیغمبر علی صلوات وسلام اغه سفیر ورغه استاد ورغه اولته ابو سفیان ناس ابو سفیان کافر په دې وقته ابو سفیان ویچي ما دا طاقتو نشکر الله هیرقل چې ما نه پښتنه وکړه چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم آیا دروغ وای و ما ته شرم راغې ما ته خجالت راغې حیاته راغله جزوت وې مجادات دروغ وې زمو دښمنو کمانه ویلو ته چې دا درو غوي خو ما وته چی څه کول درو نه دی پام دې خاطر خلکو د پیغمبر علی صلوات و سلام ته خبرې من و منل کېنن په غی زمانه کې ډیر خلکو هغه ته د کسی یاد وي حتی چې موږ مخکې ویل چې اغه صحابي راغه واغی ته چرسټه صحابي شو واغی وته ویل چې ما سر د لقمان حکیم حکمتونه دی خو لکن دلته و چې غیبی اخبار دی پکې بیت المقدس ته تک دا په او شپه کې د بیت الله شریف نه دا په خپل یو الهي یو یو ملکوتي خبره ده هر څوک د نشته ځي قوله بیا د اسمانونو ته تک دا چې د پخپله یو ډیره غیبي خبره ده او بیا چې د پیغمبرانو سره لیدل د جنت او د دوزخ لیدل او د نور حاجات او علامات تعالی تعالی لیدل دا چې دا ټول غیبي کارونه د په دې باندې ایمان لرل دا یو ډیر لوی عظیم او راسخ ایمان ته ضرورت لري لازم او راسه اعظم ته ضرورت لري اخیری خبر تر اعظم چاغه مفکر مشهور اسلامی مفکر علامه ابو الحسن علی الحسنی الندوی رحمه الله علیه چې د ندوتو العلماء ده هند ډیر مشهور مؤسسینو یو مشهور مؤسسه او ډیر مشهور شیخ ته او د اسلامي نړۍ یو ستر عالم الله تعالی دی او بخی د الله تعالی د جنتونو په نسب کې دی والدې چې اسراء چې وا د اسراء او د میراج کیسه چې دا د یو فردی حادثه نه و بسيطه حادثه نه و, و بلکې دا چې د دی کی الله تعالی خپل علائم د قدرت او نخینې خانې د قدرت خلق او تو خدل ملکوت السماوات والارض مشاهده و عیان او د دې په اضافه به دا چې د ډیر غیبي او معانی او دقیق کارونه د کی تر سره شوې دي او حکیم اشارات دی پکې چ هغه دادی چې یو دا و چې پیغمبر علی صلوات والسلام چې دی نبی القبلتين دوه دو قبله دوه قبلو امام دی نبی دی پیغمبر دی اول خلکو په بیت المقدس تمون کول او وروسته د قبله چې دی کعبه شریفه ته واړول شو او امام المشرقين و امام المغربين د مشرق او د مغرب امام دی او وارثان بیا و دریمه خبرداد او سلورمه خبرداد چې امام الاجال من بعده د راتول کو نسلونو امام دت رزقامت پوري به همدغه امام یو د همدې خلک به د ټول مسلمانان په با پدی باندې ویاله په دی باندې په با افتخار کوي چې پیغمبر د سوګ دی پیغمبر مه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی زمون ماشومان چې داول ماشومان د ماشومتوب نه تولت نور لويږي من ورته یو چې الله سوګ دی او چې رب د سوګ دی الله دی او څوک د پیغمبر دی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی د چا په ملت دی د حضرت ابراہیم خلیل الله په ملت دی د چا په مذاهب دی د امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په مذاهب دی دا ټول کې چې چې موږ په توفق لټ کې خپل ماشومان او خپل اولادونه ته خو خپللونه ته خپل بچان ته ځامنو ته نه دا ټول همدغه تاثیرات ته امام ابو الحسن ندوی رحمته الله علی وای چې دا متر روز قیامت پوری دوام لري په اندی باندې درس پاتره سو تر راتلونکي درس به ان شاء الله به بسره ګور په هغه درس کې تراغي خپل اولاد یزان رپسارم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته اللهم صل علینا